حق فاروقی له ټاټو به څخه درته د ځوان لاونډر عبدالسمیع مومند د توپا چونې او توبهنی ویډیو نشته تاسو ویډیو را سر پایا پورې ګورئ. زه باور لرم د نوموړي دا ویډیو به وړي راځه خوښه شي. کرکټ بینوالو تاسو وګورئ چې عبدالسمیع مومند څومره ښایسته توپا چونکی دی. که چیرې د افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکي نوموړي ته پاملرنه وکړي زه باور لرم نوموړی به په راتلونکي کې د افغانستان نولس کلن لوبډلې ته هم لار پیدا کړي. د وخت په تېرېدو سره به نوموړی ملي لوبډلې ته هم لار پیدا کړي ځکه نوموړی اوس مهال شپاړس کاله عمر لري خو د نوموړي توپا چونې ته چې وکتل شي له عمره ډېر استعداد لري. د کرکټ مینوالو تاسو د نوموړي توپا چونه وکتله تاسو راته ووایاست چې نوموړی څنګه توپا چونکی دی خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د کرکټ مینوالو دغه شان استعدادونو ته باید افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکي ډېره زیاته پاملرنه وکړي ځکه تر څو پورې موږ ته د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې اوسنۍ لوبغاړي لوبیږي. د اوسنیو لوبغاړو ځایناستې باید همدغه شان بااستعداده لوبغاړي وي. افغانستان کرکټ بورډ سلیکشن چارواکي باید عبدالسمیع مومند ته د تیزو بالرانو په لیست کې هم چانس ورکړي تر څو هغلته هم نوموړی پرله پسې تمرینات ترسره کړي. د وخت په تېرېدو سره به نوموړی د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د بهترین بالر حمید حسن ځایناستی وي ځکه تاسو د نوموړي توپا چونه وګورئ چې نوموړی څومره ښایسته توپا چونکی دی. که چېرته نوموړی باندې کار وشي زه باور لرم نوموړی به د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لپاره هم ډېرې لاسته راوړنې ولري ځکه نوموړی په مخ کې ډېر زیات کرکټ لري ځکه د نوموړي عمر اوس مهال شپاړس کاله دی. نوموړی چې ملي لوبډلې ته راځي درې څلور کاله وخت نیسي. درې څلور کالو کې د نوموړي څخه ډېر ښایسته بالر جوړېدای شي او دغه شان توپا چونکی د افغانستان لپاره ډېر څه کولی شي. کرکټ مینوالو اوس راسره د نوموړي توپوهنه هم ننداره کړئ. تاسو وګورئ نوموړی څومره ښایسته توپوهونکی دی. تاسو د نوموړي فوټورک وګورئ. تاسو د نوموړي شارټ سلیکشن وګورئ چې نوموړی په څومره ښه شان سره شارټ سلیکشن ترسره کوي. د یو لوبغاړي لپاره تر ټولو مهمه ځانګړنه دا ګڼل کېږي چې د نوموړي فوټورک او شارټ سلیکشن صحیح وي ځکه نوموړی بیا کولی شي په اسانۍ سره د لوبغاړي څلورو خواو ته شاټونه وخلی شي. تاسو وګورئ نوموړی شارټ پیچ باز څومره په ښه شان سره لوبوي. واقعا د یو توپوهونکي لپاره تر ټولو مهمه ځانګړنه دا هم ګڼل کېږي چې نوموړی د شارټ پیچ بال په آسانی سره وخلی شي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې یوازنی هغه توپوهونکی چې شارټ پیچ بال په آسانۍ سره وخلی شو هر وخت نجیب ترکی و. تر هغه وروسته تر اوسه پورې افغانستان کرکټ ملي لوبډلې کې داسې لوبغاړی نه دی پیدا شوی چې هغه د شارټ پیچ بال په آسانۍ سره ولوبولی شي. خو عبدالسمیع مومند دا وړتیا لري که چېرته نوموړي ته چانس ورکول شي زه باور لرم نوموړی د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لپاره ډېر څه وکړی شي. عبدالسمیع مومند دوه نیم کاله کېږي چې په هارډ بال باندې کرکټ ترسره کوي. د کرکټ مینوالو تاسو دې څخه اندازه لګولی شئ چې نوموړی څومره بهترین الراؤنډر دی ځکه نوموړی چې په دوه نیم کالو کې کوم مزل وخلی دی نور الراؤنډران په څلورو کلونو کې هم نشي وخلی. یوه ورځ به داسې راشي چې نوموړی به د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د اوسنیو دوه بهترین الراؤنډرانو کریم جنت او ګلبدین نایب په ځای د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې په استازیتوب هم ولوبېږي ځکه نوموړی ټول هغه ځانګړتیاوې لري چې د یو الراؤنډر لوبغاړي لپاره لازمې ګڼل کېږي. عبدالسمیع مومند د خوښي توپا چونکی او توپوهونکی د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د طلایي مثلث مهم غړی او افغان ګوګلي ماسټر راشد ارمان دی. په نړیوالو لوبغاړو کې بیا د خوښي لوبغاړی د هندوستان کرکټ ملي لوبډلې بهترین توپوهونکی ویراټ کوهلی دی. رښتیا هم د خوښي لوبغاړی هم داسې لوبغاړی دی چې نړۍ پرې حساب کوي. د کرکټ مینوالو تاسو فکر کوئ چې نوموړی به په څومره وخت کې ملي لوبډلې ته لار پیدا کړي؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. آیا تاسو باور لرئ چې نوموړی به وکړی شي چې د نړۍ مشهورو لیګونو ته هم لار پیدا کړي که نه؟ تاسو د نوموړي توپا چونې او توپوهونو ته په کتو سره پرېکړه وکړئ. مان کرکټ راوړی چینل مشرتابه د کرکټ بورډ تر څنګ د خصوصي لیګونو مسؤلینو څخه غوښتنه کوي چې دغه شان بااستعداده لوبغاړو ته په خپلو لیګونو کې د لوبېدو زمینه مساعده کړي. زه باور لرم نوموړی تاسو نه ناامیده کوي ځکه نوموړی تاسو لپاره به ښایسته سیالۍ ترسره کړي. سسه له برکته به نوموړی خپلو هیلو ته ورسیږي. که چېرته تاسو دغه شان لوبغاړي سپانسر کړئ زه باور لرم دوی مو نه ناامیده کوي ځکه دغه شان لوبغاړو له برکته تاسو ډېره فایده کوئ. د کرکټ مینوالو د کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.